ملګرو اوس موږ سره یو بل برانچ دی فزیالوجي. فزیالوجي څه مطلب دی؟ د ټولو نه ورډز ته چې کله وګورئ فیزیوز، دا فیزیز مطلب دی فنکشن. څه فنکشن؟ فنکشن څه مطلب؟ د اسټډي آف فنکشن of different part of living organism. The living organism different part मतलब different सब part different organ like اوس موږ سره heart شو، دا kidney شو، respiratory system، digestive excretory system، دا different and دا شانتي موږ سره په plant کې different part د stem دی، root دی، xylem tissue دا مطلب transfer food او water transfer دا شي different part دی هغه full detail سره मतलब डिटेल फंक्शन د डिटेल फंक्शन से स्टडी करू ته موږ وایو فزیالوجي. لکه مثال के तौर पर تنه مخکې موږ اناتومي مورفولوجي وی نو اوس کما د هیومن هارت راخیستو هارت چې هارت موږ وایو چې کونیکل شیپ ده، د کونیکل شیپ نه موږ ورکړه د دې څه په باره کې موږ ورکړه چې د موږ مورفولوجي سټډي چې دا موږ سره څه ده یو کونیکل شیپ ده. دا څه مطلب موږ وایو چې د انسان د هیومن مطلب د هغې سټرکچر د هغې شیپ د هیومن د شکل په شان دی ده. نو دې مطلب دا شو چې د هغې موږ څه مورفولوجي وکتله. نو اوس موږ دې ته نمه ورکړې چې موږ سره 4 برانچز دي چې موږ سره یو دی ملګرو اوس موږ سره یو بل برانچ دی د بایولوجي سب برانچ دی موږ سره فزیالوجي. فزیالوجي دې ته موږ ورډز فیزیوز مطلب د فنکشن मतलब सब چې د ډیفرنس پارت مطلب د کې ډیفینیشن کوي د سټډي اف فنکشن اف ډیفرنس پارت اف لیوینګ ارګانیزم. د لیوینګ ارګانیزم جاندار چیز د هغه ډیفرنس پارتونه د هغه سټډي کول ته موږ وایو فزیالوجي. لکه څنګه ډیفرنس پارتونه د ډیفرنس پارت اف لیوینګ ارګانیزم سمورا دی اول تاسو ته دا پته وي مطلب چې په انسان کې په باډي کې ډیفرنس پارتس دي لکه ډیفرنس ارګن دي. معده د دمو سره یو ارګن ده، انداسې یو رو ډایجسټیو سیستم د مو سره یو ارګن سیستم ده، داسې مو سره کډنی د مو سره بیل ارګن ده. یو دوی ډیفرنس کارونه دي په خپل منځ کې. دغه کارونه ته چې د ډیټایل کار ته موږ وایو فزیالوجي وایو. لکه پښتو کې به تاسو ته مثال درکم د لاس دی، د لاس چې موږ وکتل د مورفولوجي موږ وکتل چې د شیپ سټرکچر څنګه دی. هغې نه بعد موږ د اناتومي سټرکچر وکتل فیچر سټرکچر مطلب چې د موږ سرفیس وکتل. اوس د دې لاس کار څه دی؟ زه پین پې نسم دا شانتي نسم مطلب د لاس هر ورځې موی بل دی دغه لاس کار کوي. زه اوبس کم ګلاس څنګه نسم دا د فنکشن شو. او دغه شانتي زه مرکر نیسم دا باندې به لیکل څنګه کوم، داسې زه پنسل نیسم دی باندې به څنګه لیکل کوم. لاس داسې خرام زه تاسو ته دا ښیم دا ټول د لاس فنکشن دی. دا شانتي د دې ډیټایل فنکشن ته موږ وایو فزیالوجي. لکه په هیومن په باډي کې به تاسو ته یو مثال درکړم، هارت مثال به درکړم. لکه د هارت چې دا موږ سره یو داسې کونیکل شیپ ده دا شان دی. دا موږ سره څه ده؟ هارت ده. د موږ سره 4 چیمبرز دي. دا 4 چیمبر د موږ سره څه ولدل؟ دا موږ سټرکچر ولدل، د موږ اناتومي چې کړه. اوس د دې هارت څه فنکشن ده؟ د اوس د هارت موږ سره ډیفرنٹ فنکشن دي چې زه به دا ډیټایل کې وایم، مخکې روان هم دي چې دې کې به موږ څه وایو چې موږ سره یو سوپیریور وینه کېولی، یو انفیریور وینه کېولی. دا نه موږ سره انفیریور او سوپیریور وینه کې په ذریعې سره موږ څه ته رایټ اریکل ته وینه راشي، بیا دلته راشي، بیا داسې د ټول سیستم ده مطلب چې څومره فنکشن دی دا ډیفرنس فنکشن ته د هارت دې ته موږ فزیالوجي وایو. او همداسې موږ ډیفرنس نور ارګن دي لکه ډایجسټیو سیستم څه فنکشن ده؟ فود څه کوي؟ ابزرپشن کوي، ډایجسټیو سیستم ډایجسټ کوي کیمیکلی او میکینیکلی دواړو. دا شانتي د کډنی خپل کار دی. دا شی د ټول فنکشن سټډي کولو ته موږ وایو فزیالوجي وایو. نو اوس به موږ د بل برانچز په باره کې خبره کوو. دا د بایولوجي سب برانچز دی امبرایولوجي. اوس امبرایولوجي څه مطلب دی چې موږ سره د امبرو لفظ راغلی دی. The study of embryo is called embryology. اوس امبرو څه ته وایي په دې باندې به ځان پوهیو. او د امبرایولوجي ډیولپمنټ، امبرایولوجي ګروتینګ، فارمیشن ټول سټډي کولو ته څه امبرایولوجي وایو. نو اوس د امبرایولوجي څه دی؟ د امبرایولوجي روان ویډیو کې به موږ تاسو ته وایو چې دا امبرو مطلب یو بچی چې پیدا کېږي څنګه پیدا کېږي. دا یو روح موږ به ویډیو جوړو، ټاپک به وي، هغې کې موږ ټول سټډي کوو. خو اوس تاسو دومره وپېژنئ چې د امبرو څه ته وایي. امبرو دې ته وایي چې موږ سره د اول څه وي چې موږ سره د میل او د فیمیل
د میل او فیمیل سپرم چې راشي هغه 23 کروموسوم وي، دا هم 23 وي، دا هم 23 کروموسوم وي. دا سره میلاو شي د دواړه، دننه موږ سره یو سیل جوړ شي. څه جوړ شي؟ سیل. او دې سیل ته موږ څه وایو؟ دې سیل ته موږ نامه ورکړې ده زایګوټ. څه ورکړې ده موږ؟ زایګوټ. یا زایګوټ بله نامه هم ورته اخلو موږ ایګ. زایګوټ څه ته وایي؟ زایګوټ هغه یو سیل چې موږ د میل او فیمیل سپرم میلاو شي، هغه نه یو سیل جوړ شي، هغه ته موږ څه وایو؟ زایګوټ وایو. او دغه چې میلاو شو، دا میلاف هم وشو، انټربیټ شو، دې پروسس ته موږ څه وایو؟ دا پروسس چې کوم وشو د زایګوټ جوړ شو، دې پروسس ته موږ وایو فرټیلایزیشن. څه ورته وایو؟ فرټیلایزیشن. دې پروسس ته موږ څه وایو؟ فرټیلایزیشن. نو دا د فرټیلایزیشن په پروسس باندې میل او فیمیل سپرم انټربیټ شي، میلاو شي، دینه موږ سره څه جوړ شي؟ یو سیل دی جوړ شي، سیل نامه د موږ سره زایګوټ. اوس د امبرایولوژي ته راځو. دا 23 کروموسوم، دا 23 کروموسوم چې میلاو شي، مطلب موږ سره 46 کروموسوم یو سیل جوړ کړي. دا موږ سره 46 کروموسوم سیل شو، مطلب 23 23 46. نو 46 کروموسوم ته یو سیل جوړ شي، هغه سیل ته موږ نامه ورکړه زایګوټ. او دا کې موږ خبره وکړه چې ډیولپمنټ، گروث، فارمیشن څه مطلب؟ چې دا سیل موږ سره څه شي؟ په 2 کې ډیوایډ شي. اوس دا سیل په 4 کې ډیوایډ شي، دا شانتي دا سیل نورم ډیوایډ شي، نورم ډیوایډ شي، دا شانتي دا شانتي. چې دا کې موږ سره د کوم ډیولپمنټ راځي، دا مطلب چې د کوم تقسیمیږي، دغه ته موږ څه وایو؟ ډیولپمنټ یایو. او دا گروث کوي، چې د کوم گروث کوي، کوم ډیولپمنټ پکې راغلو، دغه ته موږ څه وایو؟ امبرو یایو. څه ته وایو؟ امبرو. دغه ته موږ څه وایو؟ د کوم چې ډیویژن، مطلب چې کوم ډیولپمنټ کې راغلو، د کوم چې ډیوایډ شو، دغه ته موږ څه وایو؟ امبرو وایو. نو موږ چې کله هم د میل او فیمیل سپرم انټربیټ شو د فرټیلایزیشن پروسس په بیس باندې، او هغې نه موږ سره ایکیو سیل زایګوټ جوړ شو. د یو سیل زایګوټ کې چې کله ډیولپمنټ ډیویژن پروسس چلو شو، د پروسس سٹارټ ته موږ بیا چې کله ډیولپمنټ کې سٹارټ شو، د سٹارټ دی چې ته موږ څه وایو؟ بیا دغې د سٹارټ ډیولپمنټ اف سیل ته موږ وایو امبرو. اوس بل کوېسچن به راځي په تاسو ذهن کې چې د زایګوټ، اوس دې ته بیا هم موږ زایګوټ نه وایو چې د کوم کې سیل ډیولپمنټ راغلو، نه، دې ته بیا زایګوټ نه نشي ویلی، ځکه چې دې کې زایګوټ هغه یو سیل دی چې د میل او د فیمیل سپرم نه څه جوړ شي؟ یو سیل جوړ شي، زایګوټ شو. نو دا خو موږ سره اوس ملټي سیلولر سیل شو، یو سیل نه، د 2 نه دي، 3 نه دي، داسې اوس دغه ته د ډیولپمنټ سیل ته، دې ته دوباره موږ زایګوټ نه وایو، خو موږ دا ورته ویلی شو چې د یوني سیلولر امبریو از کالډ زایګوټ. د یوني سیلولر امبریو is called a zygote. څه مطلب دی ډیفینیشن؟ د یونیسیلولر امبریو مطلب دا شو چې دا موږ سره ټول امبریو شوه، په دې کې څو سیلونه دي؟ مطلب ډېر سیلونه دي، ملټي سیلولر سیل دي. زه اوس دې کاونټ کولی نشم، مطلب 1 2 3 4 5 داسې موږ سره ډېر سیلونه دي. اوس د یونیسیلولر دې کې د یو سیل ده موږ زایګوټ نه ویلی شو، خو دې ټولو سیلونو ته موږ زایګوټ نه نشو ویلی، ځکه چې دې کې موږ سره ډیفرنټ مطلب چې دا تقسیمیږي، ډیفرنټ کروموسوم به هم ورسره تقسیمیږي. نو موږ سره چې د سنګل امبریو مطلب د یونیسیلولر امبریو is called زایګوټ، چې د سنګل امبریو ته موږ زایګوټ نه ویلی شو، خو د ټول ایز ا هول د کوم ډیولپمنټ وشو، دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ زایګوټ نه نشو ویلی. نو دا ټول پروسس چې موږ وکړو، دا د صرف د امبریو په د امبریو د مطلب دپاره موږ وکړو چې د سټډي اف امبریو، د امبریو سټډي کولو ته موږ څه وایو؟ امبرایولوژي. چې امبریو موږ وکته، وموپېژنده چې امبریو دې ته وایي چې کله هم فرټیلایزیشن پروسس، فرټیلایزیشن پروسس کوم پروسس چې دا د میل او فیمیل سپرم انټربیټ شي، میلاو شي، او نه یو زایګوټ جوړ شي، یو سیل، یو سیل ته موږ څه وایو؟ زایګوټ. اوس دغه زایګوټ چې کله هم ډیولپمنټ ډیویژن کې راشي، هغه ته موږ امبریو وایو. نو بیا د اخر څه جوړ شي؟ یو آف سپرینګ، مطلب یو بچی ته جوړ شي. نو دغه ټول پروسس ته موږ څه وایو؟
دا پروسس چې کوم کېږي دا پروسس ته موږ وایو امبرایولوژي. د ټول پروسس به موږ انشاءالله روان ویډیو کې به د مایټاسیس مطلب د سیل ډیویژن څنګه بیا کېږي، مایټاسیس میاسیس. خو دې کې نه انوال چې کله هم په بچي کې کېږي موږ سره ډیفرنس زیکوډ نه څنګه جوړېږي هغه نو داسې ډیفرنس ملټي سیل ملټي پروسس دی هغه به انشاءالله بیا موږ کوو. خو دومره تاسو ته پته وي چې د امبریو سټډي کولو ته موږ څه وایو امبرایولوژي وایو. نو موږ د امبرایولوژي په باره کې د نورو برانچز په باره کې هم خبره وکړه. نو انشاءالله موږ په نیکسټ ویډیو کې تاسو سره د مزید نور برانچز د بایولوژي سب برانچز پاتې د هغه هم سټډي کوو. نو زه امید لرم چې تاسو په دې پوه وئ. نو تاسو موږ سره اوسئ. وسلام.